زم دخ پل الٹا پلٹا قسمت سارا زمین خالم پا مزا مزا دا پوکی پا جان پستانو باندی زلی کم دا گتو پا سارو نو پلی وینی پا کترا کترا بد نظر باندی عاشق شو نظر باندی ماین شوما سو شو پرویز یو زمانت بل کی دیشی دچا راشد ارتا لیم پرویز بچے سدی ولی دل ترا وستما مورے ڈاکٹر تاسو د پوندو خاتون ډیر سختای سره منی کړي اوس بتا سو یو سورج ما سره اوسيږي نه نه پرویز زلان دینه اوسېګم چې هر څنګه ما برا بوزا بس مورے دې کې بد سدی مونږ ټولم دلته یو بیا چاچی ګل بس تاسو خیال ساتي رندار تاسو ہمارے دخپل خدمت مکنہ را کوئے اسے تاسو لے یخنی روڑا ما ٹھیک دا پرویز بچے پتہ نشتا بولے سنگو شدہ کلا بٹک کی گی زماخ پا ہر سب بٹک شی سدی مینه دا دا مینه با داسی بی سوری بیا بنکو ما امر با کور که دی سوشو پتا نو سوشو خزای تا زما هاو خوب سه گفرس می راولیو تالا سه داسی خود دارتا نمی اما رازه را سرا Thank you.
څنګه باسو سیوس لکه چې د مرګ نه پس بیا ژوندې شوم. مینا خو به دې کړي. د مینې د خاطره خو مې دا هر څه زده کړي وو. بیا خو به تاته دا بدی چې د مینې نه پس خفګان وي. چې خفګان ختم شي نو مینه نور هم ژوره شي. ستا موکل تا نه خفه وو. بېګا دې ولا غوښه ورکا او هغه دې رضا کړو. هغه ستانه ډېر خوشحاله دي. ستا او د هغې رشته به نور هم مضبوطه شي. اوس به هغه هر څه کولی شي کوم چې تا نه شو کولی. اوس هغه خفه نه کې. پوه شوې که نه؟ زه چهره وړم تاله. ماشوم دی، د ماشومانو غوندې خبرې کوي، ته مه خفه کېږه. اوس چې درنه خفه نه شي ګورې، چې سویم پوهېږې که نه تو. بچې څه خبره ده؟ مخ دې ولې وران کړې؟ زما په کمره کې وال هینګینګ وو، کور مې ورپسې ولټو نه ملاویږي. یاره په کمره کې به وي، چېرته به تللی وي؟ ورشه وګورو ملته به وي. مورې بره مې ټول کور ولټو خو بره چېرته هم نشته دی. بس زما په کمره کې نه چاچی ګل، ستاسو کمره خو لاک ده، زه هلته نه یم تللی. شکر دی شکر دی. بچی که برم نشته قتم نشته نو چېرته به وي؟ کور نو داسې سي څنګه تللی شي؟ مورې زه خو پخپله حیرانه یم. السلام علیکم، څنګه یې تاسو؟ زه ښه یم. دا راته وایي چې تا را کور خرڅ کړی نو؟ جی کوشش مې کړی وو خو خرڅ نه شو. ولې؟ چا کسټمر ته ویلي وو چې دلته پیریان دي. او دا خو ما اورېدلی وو. نه نه، داسې هېڅ هم نشته. او دلته څوک اوسېږي؟ جی. الا دا ستا کرېدار دی؟ جی. ډېر عجیبه خلک دي. تا کومو خلکو ته د کور په کرایه ورکړی دی؟ پته نشته چې ټوله شپه څه کې لګیې.
تاسو فکر مکوې دا زمونږ په جنګلو دي. په جنګلو دي دی که خپل دي دی؟ زمونږ داسې ګاونډی نه دی پکار. تاسو ته پخپله تپوس کوي چې دې څه کې لګېږي، نو زه به تاڼه کې رپورټ وکړم. جی جی تپوس دې کوم. دا څنګه وخت رالو؟ د ګاونډیانو اړه څو خیال نه ساتي. اله خبره خو بس پرېږده. خبره خو واورې، یو خبره خو واورې تاسو. نه پرویز داسې مه کوئ پلیز، چې دوی لاړ شي نو نور خلک به راشي، څوک څوک به چپ کوئ؟ نو خلک خبرې کوي کنه؟ زما په حق له چې څوک سم وایي زه به واورم. تا سره دې څوک بدتمیزیو کې زه نشم برداشت کولی. دې ته به چلو خیمه، ټول خلک په خبر کمه، پولیس ته به ووایم. دې اخر وایي ځان ته څه بچے سوچ و میں لو بشی ام دلتا کور کی بچر دئی پرویز مغزے کی لگو لو خطا سپرے دے ز زبا پخپل دا پرویز نتا پوسو کم خا دا خان دے والی تاسو زدا گورما چی دا پرویز نامت سمر پا میناخ لی دا دی مطلب دالے چی تاغ دا زلنا قبول کردے دے کنا تاسو زه پوه کړی وم کنه؟ نو ما خپل ځان هم پوه کړو. ښه دې وکړه، د نکاح رشتو وي هم داسې، څومره چې کمزوري وي کنه هغه هومره مضبوطه، څومره ځل چې نفرت وي هغه هومره مینه هم وي. بس لږ په سړو مزغو سوچ پکار وي. د دې نه نیم خبر چې مینه ورسره کومه کنه، خو زه د دې نه خبر یم مورې چې د هغه د بدوالي نه د هغه د ښه والي په هکله سوچ شروع کوم. دا خو ښه خبره ده کنه، او فکر مه کوه ستا به هغه سره مینه هم پیدا شي. دا وخت لې بابا چې اوس کې دا هغه نه بابا اوس خو ښځه شته زما، کله به دې ملاو کم ورسره. څومره مینه چې ده تا سره کوي ستا ښځه تا سره نشي کولی. خوستا ده پر زان و چلیم شی و پلا ما چلی شی تمینی رختونی ما شکا دی امتا دا ستا خزا ورتن شی رسی دی. خبریم کاغا نکی نسوش بابا، زخور سر کوم کنه او زد آغین ده داسی منی امیدم ندارم. ما د پاره دا ډیره ده چې هغه ملاو شو ماته. ها واله چې اوسکا وګوره څومره ډیر عمرې دی همدا هغې فون دی. الو
وایا زړګیا پرویز چرته یې؟ بهر یم. کور ته به کله راځي؟ که ته وین اوس درشم. نه، ما درنه دا تپوس کوو چې تا زما فریم خو نه دی کتلی چې کمره کې هینګو. هغه ما تا ته ویل خو ما نه هیر شو. د هغې ګډ کلوشیو جوړولو له مې ورکړی دی، سبا پورې به مې لوښي. ښه، ته خبرې زه پریشانه شوې وم. نه نه، ته پریشانه کېږي ولې؟ زما غلطي ده ما تا ته ونه وی. که ته وی نو غوږونه ونیسم. نه، ما دا خو نه دي ویلي. ښه سر ټیک ده، کور کې به ستا په وړاندې غوږونه ونیسم. څه خبره ده، نن خو ډېر خوشحاله. نن تا په ړومبي ځل ما ته فون کړی دی. زړه مې غواړي دا وخت، دا تاریخ، دا لحظه، هر څه په زړه ولیکم. ښه خزم، خدای په امان. ورندار، ورندار روټه تیار ده. روټه مې روړه ورندار. هاي ډېره په ګرانه اوده شوې وم په نهاره. نن لږ ناوخته شو، سبا به د وخته پخوم. څه دې پخ کړي دي؟ ډاکټر خو د یخنۍ ویلو، خو ما ورسره پلوم پخ کړی دی. زه چرګ نه خورم. غوښه ده پکې. ښه، اوس هم غوښه پخه. ای اوس خو پاسې دیم نشم. صبر، زم پاسوم. پاسې لاس مې مسکار نه کوي. تاسو ای سم مکوئ، زه دله در کوم. خوله کولوګه آو کا څنګه دی؟ ٹھیک دی. هاي زه به کله ٹھیک کېږم، کله به خپل کور ته ځم، کله به د خپلې مرضۍ خوراکونه کوم. تاسو څه خوړل غواړئ؟ ما ته ووایئ، زه به هغه تاسو له پاخه کړم. دا خو هم ستاسو خپل کور دی کنه؟ تا غلط فهمي، خو ما په هغه ورځ ختمه کړه کله چې تا نه غری جدا کړل. ورندار پریدې، اوس د پخوانو خبرو ذکر ولې کوې؟ اوس خو زمونږ او ستاسو نوي خپلولي ده کنه. هغه خو ما ته ښکاري. دا ته چې زما دومره خدمتونه کې، نو دا د یور خو نه کې؟ دا خو ته د لور د خواښې خدمت کې. داسې خو مه وایه ورندار. دې کې غلطه خبره څه ده؟ زما نه لیکلې واخله چې که زه ستا د لور خواښې نه وی، نو تا به هم په یو ورځ کې زه د کوره بار کړی وم. داسې نه ده. همداسې ده، خو ته فکر مه کوه. چې کله زه په پوړو د خطو قابله شم، هم په هغه ورځ به لاړه شم. اوس ګوره کنه، ستا سامدن خوشدانه چې ته یخني، غوښې او پلاونه پخې. اوس بابر به یوازې څه کوي؟ هغه خپل کور وچلوي که تاله پیسې راولېږي. پرویز ته به زه ویم تاله به پیسې درکړي، خو دا به ښه ښکاري چې د زوم نه دې بنده پیسې والي او کور دې په چلوي. په تا زما خبرې بدې لګي. نه، تاسو ټیک وایئ. Thank you.
چرته روانه ای؟ اوبو پسی. اول خو می دسترگو تنده ماتا کا؟ آی چرته زه خوب خو نوینم. ما هم ته دا اندازه نشو کولی چې ما د دې لحظې څومره انتظار کړی دی. هر لحظه د کال عمره او هر کال د صدی عمره اوس خو مې زړه غواړي چې دا وخت هم دلته ودرېږي او زه صرف هم تا ته ګورم. ای څه سوچ کې؟ همدا چې زه به تانه څومره لرې تښتېدم او ما دا سوچ هم نه وکړې چې زه به تا پخپله پروپوز کوم د واده لپاره. تا چېرته په ما سه جادو خو نه دی کړی؟ ولې د مینې نه غټ جادو بل کېدی شي څه؟ ما ټول عمر هم تا سره مینه کړې ده او اخیر هم زما مینه ستا زړه ته درکوزه شوه. ای اوس سوچ کې؟ تا ما سره د وړومبي واده نه پس هم دا خبرې پرېږده. ما هم هغه خبرې هېرې کا. دا خبره بیا ونه کې. ما هم تا زه سره د ټولو غلطو قبول کړی یم او کله دې دا احساس نه دی راکړی چې ما ستا لاس نیولی دی نو غلطي مې کړې ده. خو که کله دا احساس تا مال آرام کو کنه خو بیا به هم زه دا بد نه ګڼم ځکه چې هغه یوه غلطي وه. خو په تا کې هېڅ کمی نشته نو بیا زه تاله پیغور څنګه درکولی شم؟ ما هم هیر کا هر څه بس صرف دومره یاد ساته. اوس ته زما ژوند کې راغلی او زما دنیا دې روښانه کړه. زه تاله هغه هر خوشحالي درکول غواړم کومه چې ته غواړې او هغه ټولې خوشحالۍ هم کومې چې زه تاله درکول غواړم. زه یار چرته بهر ځو. چرته یار؟ هسې چرته شاپینګ ماپینګ به وکړو او روټۍ موټۍ به وخورو واپس به راشو. دې دپاره خو زه هم پرویز په دې دا کټ څنګه ولګېده؟ کېدی شي دکان نه داسې راغلی و. د دکان نه داسې نه و راغلی. د دې نه مې یو تار ویستی و نو کېدی شي هم هغې نه کټ لګېدلی. ام سوری پرویز. سوری؟ سوری د څه؟ تا دومره په شوق اخیستی و زما دپاره دومره په مینه او ما سنبال نه کړی شو. یاره نو څو شو دا ټول سیزونه دا ټول ډریسونه هم ستا دي که نه؟ بلکې ما خو دا ویل که ستا په دې جوړو کې کومه یو خوښه نه وي نو موږ به نورې نوي واخلو. جی نه، ستاسو کور ودانی دومره فضول خرچه نه ده. خبر یم. او اهمه خبره ده چې تا ته به ښه نه ښکاري چې زه دا وانه چوم. نو زه یې ولې وانه چوم؟什么事呢？啊！是谁谁？啊！我的妹子，我说，啊！我的妈，是把我当成小弟搞的。那是什么事？啊！给那不去，给那。大妈，打算来哪里的，爸爸？سدی روڑی دی بچے اگرے دارا
ملک سما دی اوس نا روکشا روکشا دا وګوره نورم دی دا خو ټول غنا غروړې دي چې زبا او زما د موکلانو خو وخت دی بچي دا تا کله راوړو د کمزه نه بس اوس مې راوړې ما وی چې تاسو سره کپڑے نشته نو رامې وړې دا پولیس والا کپڑے مپڑے راته چرته پریدي بس رو مونیسی او بو موزی دا راته وایا هر څه ټیک دي کنه هر څه ټیک دي آرام سر آرام سر را څنګه چې ته وای نو ټول هر څه ټیک نه دي بس بس پرویز سره مینه کوې که نه د دې نه ښه خبرې چې هغه واده کړی دی زه خو هغسې هغه ټایم نه مینه کوم چې کله واده هم نه و شوی او که واده یې اوم شو نو څه فرق پرې وځي په مینه کې شرطونه نه وي خبره خو دې شپاړه سنی ټیک ده خطر ته وایا په داسې لاره د تلو څه ضرورت دی چې دا خیر پته نه لګي زه په هغه خلکو کې نه یم چې منزل ته په رسېدو خوشحالېږي زه خو د لرې نه منزل وګورم نو خوشحاله شم منزل ته د رسېدو ارمان خو وي که نه ضرورت خو وي که نه ګوره بچی تا ما سره ډېرې ښېګڼې کړې دي زما ضمانت دې وکړو ما له دې د اوسېدو ځای راکو ما له دې کپړې راوړې اوس وایا زه تاله څه کولی شم د هر څه زه تاسو له نه پرویز له کوم تا هغه په وینا خو دې نه دي راوړې که نه اوس ته ماته د یو کار وایا کرز به وکړو یا چې ضرورت وي نو اوبه ویم بابا بچه زما په ژوند باندې دا هر څه غواړه چرته داسې نه چې ستا کرز په ما بوج جوړ کړي نه وای بوج کوم ژوندی اوسې ژوندی اوسې ته راځه ما سره دلته ته وګوره اول ته دلته وګوره زه راځم سبوستا د چوایس ویری نایس د دې پیمنٹ بم ز کوما ګورا کو شاپینګ سو کم کای بل بز ور کوما زما د طرف نه ستاده پاره گیفت ده نو سو شو کستا د طرف ا گیفت هم ده نو زبا ستا په بیا پیمنٹ وکم ما پری د چور کوا بیا بم ستانه دا پیسې اخلم رازا رازا راز چیزو ډیر خرچو شو یار اوس دا خبرې مکو انسانی گټی سره د پاره خپل ځان د پاره سبخوري
او اوګیشه به خډی رہیم خو ما صرف فکر دی چې کور کې بتول زمونږ انتظار کوي اغه وی د په فون وای چې زمونږ به ټایم لګي هم راځه چې بل پېکو بیا به سوف زر کوم هم مرا په ست طریقه ما بر ابوزا تنگ شم دلتا سچل دې موري د برابر شور دی راغستې دې پارام کینا تا خوم ساتل داغا د طلاق نه پس چاچی رالا رائے وڑا روٹے کشری نیامو اخرے بچے چاچی بدے مگنا یو سم پوٹے دم نہ دے چولے زما مور تا پلاو کی دا کمی بطاقت راشی زما مور کی کدا پیسو مسئلہ ونو پرویست بدی ویلی ما چولی ور تا پوٹی مطلب زد روغ ویم مادا سے کلے ویلی خراکا نور بابا گراوا چو او لکھو دے کر سادر تو گورا سم خیرن دے کنا زما مور خو عادت نہ پس خا بستر دو دا کی دو بدل بیگم اسے تالا زما د مورخ پہ لاس کولول پکار دی د خپل ناوا د زوی سره ستا د طلاق شوی لور رشته وکړله میرا سب بکواس کې زه کی چلته لګزم ته دې خبرې کولو ک پرویز ته دی وی کنه نو بیا زما خیر نشته نو وای دې کنه ولی غلط وې ما رښتیا رښتیا دی الله ته مال یو نو مصیبت ضرور ګورې پرې ده مورې وزن دې سیوا شو دارا ته چې زای خورا مورې درې بوټې دی یو به تو خرمې سم نه کیږي الله الله څنګه دی ډېر خولي یره تاسو سره باغ دغنی اغه ډر کلر کی اګول شانتی جون کی چورته وای دغه شانتی سره واخله س ا ام دغه را واخله دره توخه او دام را واخله اغه سر کی چي دي داسوم رخصت دي پرویز کولی دی کنه ډیر کولی دا تاسو وړې ولی دا پک کی کنه ځان سره وړو نه ما خو بس اسې به کتلو دا کستا خو خنوا به خلو خو می دی خو ګران دی و دې هیڅ فرق نه پرېږي چې ستا وخت نه دا ډیر ده دا راته پک کی نه تا دا خوشحالی نه زیات مال بل څه نشته تا هغه ته څه ووې پرویز ها هیڅ نه بس پوی کړی مې داسې کیدی نشي چې صرف پوی کړی دي ځان ته وګوره څومره غوسه کې او دومره په غوسه کې ما په اول ځل ولیدې غوسه خو زه ډېرو مزګه چې تې پریشانه کولې او چې تا څوک پریشانه کې زه نشم برداشت کولې ما ته رښتیا رښتیا وایه تا چېرته هغه وهلې خو نه دی ویم درته کنه چې صرف پوی کړی مې نظر باندی ماین
ولی تاسو جاړې نه څه خبره ده څه شوي دي خبره خو وړه شان ده خو درد ډېر زیات دی ستا د ړومبي واده پیغور راکولو راله زه اوس ما دروغ جنکا ښه ټیک ته چاچی ګل زه پرویز سره خبرې کولو له تیاره یم خو د هغې نه مخکې به تاسو مالې د یوې خبرې ګرنټي راکوې چې تر ننه پورې څه هم کړي دي زما مور سره د هغې هر څه به معافي غواړي تاسو خبر یې که نه چې زما هم سره څومره مینه کوم خو بیا هم تاسو هغې له هغه مینه نه ورکوئ د کومې چې هغه حقداره ده او هغې پخپله څه کړي دي هغې درته وویې چې هغه ماته ووایي نو ولې اله به زه خبرېږم څه تاسو ما پیژنئ نه خپل ځان کابو کوئ ګنې بیا به زه خپل ځان کابو نه کړی شم بد نظر باندې ماین شومه